دغه دوه رنګه قبایل ځانونه نه پېژني زمونږ بې ننګه قبایل ځانونه نه پېژني په قبایل یې فلسطین غوندې ظلمونه وکړل په ماشومانو یې د جټو بمبارونه وکړل امن د خاورو سره خاورې دی ښکلا ورکه ده سالار مو ورک ته یو ملاله پوښتنه ورکه ده دا ګنهګار اسلام آباد به له قبضې لاندې شي زر به زما د بریتور جانان د پښې لاندې شي بیا به نه کرخه د ډیورن وي د پښتون په سینه بیا به دا تګ راتګ آسان شي د لاریون په سینه خلک تنقید په بریتورو کوي نورې نیواکې هم مزید په بریتورو کوي چاله د خاورې نه یاقوتو زمارود ته وکړله دا بریتوار و چې له ځان نه یې بارود ته وکړله دلته بریتونو باندې لاس ګوتې وهل جرم دی دلته بریتونو ګدولو غاټول جرم دی چې څوک تې ګوري و بریتونو ته توخین په نظر الله دې وګوري هغه خلق خورین په نظر زمونږ فخر زمونږ ویاړ دي ننګیالي بریتونه خاورې دې مشه تر مخشره د زمري بریتونه خلق دې وایي له خیالونو دې لوګی لوګی شم بس بریتوره له بریتونو دې لوګی لوګی شم د کوزې پښتونخوا نه راغلي مېلمانه ډاکټر اباسین صاحب اسرار صاحب ټولو مشرانو ته هرکلی وایو الله دې تل راوالي او ډېره مننه ترې کوو زه به شعرونه ووایم چې چغې مې اسمان ته رسېدلې دي اوښکې مې ګریوان ته رسېدلې دي او تا ته مې چې پټې پټې وکړلې ها کیسې جانان ته رسېدلې دي چې د انقلاب پر انجو تورې کړئ دا تورې سترګې د انقلاب پر انجو تورې کړئ دا تورې سترګې یارانو زلفې په اوږو انقلابي واړوئ او د باجزنو د بلزن ښه په نری پویه کړئ د میخانې د کون جامونه په سا کې واړوئ او نایي خانې بند کړئ ډمان په سمه لار راکش کړئ دغه ینګ وړکي لا پوډرو لا سرخي واړوئ او دا څو بې ننګو قبایلو ته ناستی پکار دی کنې منل بیا یې په زور په بدماشي واړوئ ای سړیورو تاسو هله د ستایلو وړیئ چې د پنجاب په چودرهیلو بدشاهي واړوئ چې د انقلاب پر انجو تورې کړئ دا تورې سترګې یارانو زلفې په اوږو انقلابي وړوئ او د باجزنو د بلزن ښه په نری پویه کړئ د میخانې د کون جامونه په سا کې واړوئ او نایي خانې بند کړئ ډمان په سمه لار راکش کړئ دغه ینګ وړکي لا پوډرو لا سرخي واړوئ او دا څو بې ننګو قبایلو ته ناستی پکار دی کنې منل بیا یې په زور په بدماشي واړوئ ای سړیورو تاسو هله د ستایلو وړیئ چې د پنجاب په چودرهیلو بدشاهي واړوئ چې کري صاحب چې دا اتڼ سیورو کې یې ګورم ړنګه بنګه سیوره دا اتڼ سیورو کې یې ګورم نختریزه سیوره لکه بلکیس لکه د هغو جناتونو خوره ګڼه جامه او ګڼ پټکی لکه کوچۍ د ګړنګ لکه د غرونو خاپیری لکه پیری د ګړنګ چې سره لالونه سره ځونډي په لونګین ویدوي چې د زلفو تور ماران په سپین جبین ویدوي چې تورې سترګې په کاجل نری نری تورې وي چې رخوارې یې د سور شالو د اوربل سیورې وي چا ویل چې نه کوي مزه کړي بلا خوند خوبونه په زیړه زنه لاس وهل او په مړوند خوبونه چې تورې سترګې په کاجل نری نری تورې وي چې رخوارې یې د سور شالو د اوربل سیورې وي چا ویل چې نه کوي مزه کړي بلا خوند خوبونه په زیړه زنه لاس وهلو په مړوند خوبونه مونږ پوهیږو چې لږ نور یې خمخې وتړي مونږ چې جنګ ونه کړو څوک به جنګ تملې وتړي مونږ پوهیږو چې لږ نور یې خمخې وتړي مونږ چې جنګ ونه کړو څوک به جنګ تملې وتړي توراب صاحب داسې باچا یم چې ملنګ ته سپیلاني دودوم د جنګ خلاف یما و جنګ ته سپیلاني دودوم پکې د مینې او د امن موضوع پټه وینم جنګ کې تاوان دی خو په دغې جنګ کې ګټه وینم مونږ په نارو د ازادۍ مینار ته نشو خاتی مونږ بې له جنګه خپل وکی مینار ته نشو خاتی چې دا ګنهګار اسلام آباد به له قبضې لاندې شي زر به زما د بریتور جانان د پښې لاندې شي